نن به داسې څه پاخه کو چې مشرانو کشرانو ټول شوق سره خوري کنه. لکه دې ته ځنه خلک وایي چې چائنیز رائس، چائنیز روجي، ځنه ورته وایي چې د سبزي والا پلاؤ، قسمه قسمه نامونه دي، خو دې کې لږه طریقه ډیفرنټ دي او اسانه طریقه درته ښیم. اسانه غوندې کې ریسپي ده. دومره غوړي به واخلئ چې څونه تاسو 1 کیلو وریجو ته اچوئ او وریجې په یشېدلو باندې کېږدئ. وریجې ما پهله خوشې کړې په یشېدلو مې کېښوئ چې هغه څو پورې نرمېږي مایل چې زه به بله مساله جوړه کړم. نو دلته ما شمله مرچکي او ګوپي چې دی کټ کو او هغه مې غوړو کې واچولو. به دومره مقدار کې سره کوو لکه 2 منټه، دې نه زیات نه. او دا ګوپي شو، دا شمله مرچکي شو، دا تاسو څومره زیات واچول دومره مزه دا سبزیانې داسې شی دی. او مالګې مې سره واچوله چې د دې 2 منټه پوره شي. دا لږ دا شمله مرچکي چې دا لږ سخت دي. بیا پکې ما ګاجرې واچولې. ګاجرې که تاسو نری اوږدې کټ کوئ او که نه وړې وړې کټ کوئ چې څنګه یې کټینګ باندې خپله ګوري چې څنګه مو خوښي. هغه مې چې پکې 1 منټ سو کو بیا مې پکې ما ور واچوله یشېدلې د چرګې غوښه. دا مې داسې ورکوټې دغه کړي که نه. چرګې غوښه خو هسې هم دغه نرمه وي او ځنه خلک کې کچه کې ما اچوي، هغه یو بېله طریقه ده او دا راته اسانه طریقه ښیمه. او پکې مې تور مرچکۍ چې دی 1 چمچ واچولو. دا مرچکۍ چې دی دا زه بعد کې بیا اوسه کمه چې مرچکۍ نارمل نه وي نو بیا پکې لږ نور واچوم، خو زه اکثر لږ زیات استعمالوم. 4 اګو کې به تور مرچکۍ او مالګه واچوئ او ښه به پینټ کړئ. پینټ کول باندې خو پوهېږي چې دا څنګه زه کوم دې ته پینټ کول وایي. او طبخي باندې به وله بېلې پخومه چې لږې وریجې وي چې یو پلیټ وي نو ما به همدې سبزۍ کې دا انډه چې دی پخ کړی وي. هغه هوټل کې داسې طریقه کوي، خو زه بله بېله دغه کړم او لکه ډېر ساعت په طبخي پرېږدم. هغې وجه دا چې دا انډه چې دی لکه شانتې سخته شي. نو بس دغه شانتې دا هګۍ چې دا داسې پخه شي نو بیا به دا مونږ نری کټ کړو. او بیا له مې همدې نه پخه کړه چې دې خوا سبزي زیاته ده، بیا دې کې دا انخلیږي دا ټوله سبزي. بس دې خوا سبزي چې دا هغه ما 2 منټه پخه کړه. دې کې ما اوس واچولو چکن پاوډر او سرکه شوه، داسې 3-4 چمچې سرکه پکې واچوئ. چلی سوس شو او پکې دغه واچوئ سویا سوس. سویا سوس چې دی دا پکې ضروري دی، که دا نور سوسونه تاسو نه وي. سویا سوس به پکې لږ زیات اچوئ، تقریبا نیمې پیالې نه چې لږ کمي وزونه به پکې اچوئ. او بس بیا مې مکس کو او اوس به پکې روجي مې واچولې. روجي چې دي دا مې نیمې پرېښې دي ولې چې لا لږې په مکس کوم بیا ور اچوم، دې سره لږ مکسینګ ښه کېږي. وریجې چې دي دا ما پوره نرمې کړي دي، داسې نه دي چې پوره ورانې دي، خو دي پخې. او صرف دا سبزیانو له پکې دم ورکوم. دا هګۍ شوه، دا مې کټ کړې ده، امې پې د پاسه واچوله. بس ښه یې مکس کړئ چې څنګه تاسو ته اسانه وي هغه شانتې کوئ. او دې کې ځنه خلک نیمبو هم اچوي، خو زموږ پکې نیمبو نه وي خوښ، د نیمبو رس وي. او شنه مرچکي شو، شنه دنیا هم پې اچولی شئ. او بس اوس دا مې مکس کړو، دې له به اوس موږ دم ورکوو. دلته پې ما 1 چمچه تور مرچکۍ نور هم واچول، ولې چې دې کې خو نور مرچکۍ اچولې نه دي، لکه سره مرچکي شو یا ګرمه مساله شو هغې کې خو مرچکي نو دا نارمل خوند به راشي. دلته ولا ما 6 منټه دم ورکو په نري ګیس باندې. پهله مې لږ ګیس تیز ته ساتلی وم چې دا وریجې ګرمې شي، بیا مې ولاندې نری کو. نو بس مزیدار چائنیز رائس شوی تیار. که چائنیز روجي ورته وایي او که نه د سبزي پلاو ورته وایي چې څه مو خوښي هغه ورته ویلی شئ. مخکې به چې دا ما پخولو ماله به دومره ګران دا ښکارېدو، دا نه ګرانه طریقه به ما ته لګېده چې ما ویل اوس ولا سبزیانې کټ کې غوښه به ورته یشي. اوس راته دومره اسان لګي چې زه دا جوړوم که نه، چې زه وایم چې پلاو نه زیاته دا اسانه ده. ولې چې بس سبزیانې چې کټ شي او زرې سرې کړي او هګۍ والا پینټ کړي پکې واچوي. او دا د عام وریجو نه زیاتې خوړی شي. ګورې دا مې یاد ساتئ څنګه بریاني زیاته خوړی شي، داسې دا ما وریجې ویشولې وې او ما ترې نه اوبه وباسلې وې، نو هغې د وجې نه دا ډېرې خوړی شي او داسې زر هاضمه کېږي که نه چې تاسو به پرې مړېږئ نه.